حق رب منت معرفت الہی کم ملوی اہم سے زیادہ موستا عمل جوش ہوا بھی ہے بادل بھی ہے بارش نہیں تو کیا فائدہ ہوا بھی ہے بادل بھی ہے بارش نہیں تو کیا فائدہ قرآن بھی ہے سنت بھی ہے عمل نہیں تو کیا فائدہ قرآن و سنت خوشتا گن شمیر کتابوں میں لکھل شوی دی کچھ زما پا زندگی کی نشتا پیسا زما پا زندگی نہ دا منورہ پیسا نو اهم چیز دا علم نظمون کا مقصد دا بے چے اللہ رضا شي جن دا علم دا حصول لپارا محنت مشقت دا شرط تے شاعر فرمائی بقدر القد تکتسب المعالی بلند مرتبی لوی مقامات دا پا محنت سر حاصلے گی من طلب العلا سحر اللیالی سوک چی بلند مرتبی حاصلی نو هغه بشپی رونی د شپې به دعاګانې کوي محنتونه به کوي ځان له وخت ولي وباسي نو الله به بلند مرتبو ته رسي تروم العزة ثم تنام لیلا الله بندا ته عزت هم غواړي او د شپې خوبونه هم کوي د شپې د خوب هم کوي او ته یې زه د لوی مقامات هم حاصل کوم د الله په نسبت باندې د معتبر بندم جوړ شم تروم العزة ثم تنام لیلا عزت هم غواړي د شپې ودی یخوض البحر من طلب اللآلی سوک چی ملغلر حاصلی موتیانی حاصلی نو اگر دیر خطرو سر لوبی کئی سمندر کی غوطل گئی لاندزی دا مرگ سر لوبیو کی مشکلات سر آمنا سامنوشی دا غی نفس اللہ دتا موتی و ملغلر بن علم با حاصلی او دا دید پارا چه سمر مشقتون دی دا په تاسو لږ د وخت دینی مدرسو لور کول تم وکتل پته برته لګی چې یو عالم څنګه جوړي